او الحمدللہ کار پک کافی شوه دے ډاکټر سویل صاحب دی بلګیا دی اغي په نور کارم کوي زما چې سور اندازا ده دی وخت کې او سما ده ایگزیکټ فکر نه ده پاده خو درې سو لګ بګ را په لګاغه بوکس تر اغلی دی ان شاء الله موږ به کوشش کوو دا 625 630 پاغه روز و برا پیدا کړو ټیک دی ولخه خري پښتنو کوم دا دور چې خلک په مړو باندې ایف آی آر کړی خبرونه ولې تل صرف د دې لپاره چې دا جرم ثابت شي نو دا د کیس درې کون کول خبره دا سشتره چې په دقیق کم کس تازه موار غنه په باندې ایف آی آر کې قانون لاره پکار خدا قیوم خان ایف آئی آر کول پکار دی او پمړینی باندې څنګه چې تاوې چې زمنګ مړو باندې دا وې شوې دي زمنګ پمړو سره ظلمونه شوو په دغه ورځ نو بالکل پکار دی چې د قیوم خان باندې دا داوري اوپن شي او ګنوري سمني تاریخ نه نوم مسا شي اے ولی اے ولی پتہ قربان چا اے ولی اے ولی
د بابا دا پیروکار بتا سو ټول عمر د مظلوم په سب کې نه د بابا دا پیروکار بتا سو ټول عمر د یزید خلاف د حسین په سب کې نه د بابا پیروکار بتا سو ټول عمر د قیوم خان مخامخ ولاړ داغه خدای خدمتگارو په سب کې نه چې کم د پارنن منګ راغون شوی او ان شاء الله تر دروازه د قیامت پورې د هر ظالم ما ته خلق وی وی ته بیانیه کې تیار والے نه لره نو چې منګ الحمدللہ داغ خلق و وارثانیو چا چې په جلیا والا باغ کې دا داوی سره ویلی دی چې په سینه ګولې لګېدلې دي په ملا ګولې نه ده لګېدلې انګریزانو وی چې باچا خان قافلت تختیده او د دې په شا ګولې لګېدلې دي نو دې خدای خدمتگار ورته وی کو دا یو سړی په ملا ګولې لګېدلې منګ زموار یو د ټول شهیدانو ګولې په سینې لګېدلې وي منګ د بابړې د شهیدانو وارثان یو منګ د دې قام د دې خورې داغ خلق و وارثان یو چاچ ردے آزادے دا پارا وینے ورکڑی دی منگ الحمدللہ دا دے قام دا سخت و مخامخ و والاڑیو منگ یرے دو والا نیو یرا دا مرگ نہ دا و انشاءاللہ منگ مرگ تزان نی والے دے منگ بدا مرگ نہ نرستو کی گو خدا خپل قام حفاظت پکو دا دی دا پرمختق خبر پکو زتاسو تاہو سو پن قوم سا سوال ای زتاسو